Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mukhtaram ugranu talibanu razai chi danan dars shuru ku. Nahmaduhu wa nusalli ala rasulihil karim amma ba'd. Fa'a'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Zamiri marfu munfasil. Mukhtaram ugranu talibanu. Patir dars ki munga khabar azda kariwa. چې ضمیر مرفوع متصل د فاعل هغه ضمیر ته وایي چې هغه د فعل سره یو ځای وي، د فعل سره پیوست وي، د فعل نه جدا نه وي. یعنی د فاعل هغه ضمیر چې هغه د فعل سره یو ځای وي، د فعل نه جدا نه وي. د فاعل داسې ضمیر ته څه وایي؟ ضمیر مرفوع متصل. نن به انشاءالله موږ دا خبره زده کوو چې ضمیر مرفوع منفصل څه ته وایي. نو مصنف رحمت الله علیه فرمایي ضمیر مرفوع منفصل یعنی فاعل کی وہ ضمیر جو فعل سے جدا ہو، د فاعل اغه ضمیر چې هغه د فعل نه جدا وي. د فاعل اغه ضمیر چې هغه د فعل نه جدا وي ایت ضمیر مرفوع منفصل وي. چې کله د فعل سره یو ځای وي نو بیا خو ته ضمیر مرفوع متصل وي، او چې کله د فعل نه جدا وي نو بیا ته ضمیر مرفوع منفصل وي. ضمیر مرفوع منفصل 14 ہے اور ددی تعداد سرے سوار لستے نکا سنگا چھ ضمائر مرفوع متصل سوار لستی نو دغا سی ضمائر مرفوع منفصل ہم سمر دی سوار لستی تا تاسو گوائی انا او نحن دا دا متکلم ضمائر دی دا دوا او انت انتما انتم انت انتما انتنا دا شپق زمائر دا حاضر دی او هو هما هم هي هما هن دا شپق زمائر دا غائب دی. اولی دا متکلم زمائر روڑ بیا دا حاضر او بیا دا غائب. نرنبنی دو زمائر دا دا سی دی دا دا متکلم دی. دا دو زمائر یعنی انا او نحن دا دا متکلم دا پار رازی. اسی خلق سنگا چی دا مخاطب یعنی دا حاضر و دا غائب شپک شپک زمائر دی، نو دا غسی دا متکلم هم عقلی طور بانی شپک زمائر دی. خو چونکی دا متکلم دا دو زمائر کار دا شپکو کئی نو پا دی وجہ عام طور بانی کتابونو کی متکلم دا پار دو زمائر لکلے کی. غائب و مخاطب دا پار خوش پک شپک زمائر لکلے کی، خو متکلم دا پار دو زمائر لکلے کی. نو پا دی اعتبار سر طول زمائر دا سوشو دا سوار لشو. خو چونکی عقلی طور بانی دا متکلم شپک زمائر دی، پا دی اعتبار سر طول زمائر دا اتل لشو. شپک دا متکلم، شپک دا مخاطب او شپک دا غائب. پا دی اعتبار سر یعنی عقلی طور بانی طول زمائر سون دی اتل لس دی. خو چونکی دا متکلم دا متکلم دو زمائر دا کار دا شپکو کئی، شپگو دا پار کافی کی، نو دغه وجه ده چې دا متکلم د شپگو زمایرو په ځای باندې دوه زمایر لیکلی کیږي. تاسو وګورئ دا انا دا د واحد مذکر د پاره هم راځي او د واحد مؤنث د پاره هم راځي، او دا نحن دا ګوره تثنیه مذکر د پاره هم راځي، جمع مذکر د پاره هم راځي، او تثنیه مؤنث د پاره هم راځي، او جمع مؤنث د پاره هم راځي. یعنی دا انا دا وګورئ دا د دوه په ځای باندې راځي، او نحن دا د څلورو په ځای باندې راځي. نو دوا او سلور دا شپک شو، یعنی دا دو زمایر دا د شپکو د پاره کافی کیږي، د شپکو په ځای باندې راځي. نو دغه وجه ده چې عام طور باندې کتابونو کې د متکلم د پاره دو زمایر لیکلی کیږي. خو چونکه عقلی طور باندې د متکلم شپک زمایر دي، نو په دې وجه باندې موږ ستاسو د زیات وضاحت ته پاره د متکلم هغه شپک باندې زمایر لیکلی دي، چې تاسو په دې خبره باندې خپوی شئ چې د متکلم د پاره کم زمایر دي، کم شپک زمایر دي. عام طور باندې خو کتابونو کې دوه لیکلی کیږي، خو موږ ستاسو د وضاحت لپاره چې تاسو په دې خبره باندې خپوی شئ د متکلم شپږ واړه ضمایر لیکلي دي. نو دا تاسو وګورئ انا انا مې ایک مرد زه یو سړی. دا به تاسو څنګه تفصیل وایي؟ تفصیل به څنګه وایي؟ داسې وایي ضمیر مرفوع منفصل برای واحد مذکر متکلم. نحن هم دو مرد، من دو سړی. ضمیر مرفوع منفصل برای تثنیه مذکر متکلم. نحن هم سب مرد. ضمیر مرفوع منفصل
نحن هم سب مرد من طول سڑی ضمیر مرفوع منفصل برائے جمع مذکر متکلم انا میں ایک عورت زی و خزاں ضمیر مرفوع منفصل برائے واحد مؤنث متکلم نحن ہم دو عورتیں منگد و خزی ضمیر مرفوع منفصل برائے تثنیہ مؤنث متکلم نحن ہم سب عورتیں منگ ٹول خزی ضمیر مرفوع منفصل برائے جمع مؤنث متکلم تاسو کتل چې د متکلم دپاره شپږ ضمایر راځي دغسې ګوره د مخاطب دپاره شپږ ضمایر دي د متکلم شپږ ضمایر دي او دا ورپسې د مخاطب شپږ ضمایر دي انت انتما انتم انتی انتما انتن دا ګوره د متکلم دا شپږ ضمایر دي انا نحن نحن انا نحن نحن رومبنی درې ضمایر دا د مذکر دپاره راځي ورپسې درې ضمایر دا د مؤنث دپاره راځي انا نحن نحن دا د مذکر دا درې ضمایر د مذکر دي او انا نحن نحن دا درې ضمایر د مؤنث دي د مذکر په رومبنی درې ضمایرو کې رومبې لمبر ضمیر دا د واحد دپاره راځي انا نحن نحن دا درې ضمایر د مذکر دي یو د واحد دپاره بل د تثنیې دپاره او بل د جمع دپاره دا واس د مؤنث کوم درې ضمایر دي یعنی انا نحن نحن په دې کې منبه د واحد د پاره دویم د تثنیه د پاره او دریم د جمع د پاره راځي او د مخاطب هم شپږ ضمایر دي انت انتما انتم انتی انتما انتن دا لومړني درې ضمایر دا د مذکر د پاره راځي ورپسې درې ضمایر دا د مؤنث د پاره راځي انت انتما انتم دا د مذکر د پاره راځي رومبه دا واحد دا پارا دویم دا تثنیه دا پارا دریم دا جمع دا پارا او دا ورپسی چی کم دری زمایر دی دا دا مؤنث دا پار را دی انتی انتما انتن رومبه دا واحد دا پارا دویم دا تثنیه دا پارا دریم دا جمع دا پارا دا متکلم مشپک زمایر دی و دا مخاطب یعنی دا حاضر مشپک زمایر دی انت تو ایک مرد تی و سڑی ضمیر مرفوع منفصل برای واحد مذکر مخاطب انتما تم دو مرد تاسو دو سڑی ضمیر مرفوع منفصل برای تثنیه مذکر مخاطب دا ضمیر مرفوع منفصل دا به هر یو سری وای او باقی دا کوم صیغه چې رنو دا به هر یو دپاره جدا جدا وي انتم تم سب مرد تاسو ټول سڑی ضمیر مرفوع منفصل برای جمع مذکر مخاطب یا حاضر مخاطب و حاضر دا یو شعری انت تو ایک عورت تی و خزا ضمیر مرفوع منفصل برای واحد مؤنث مخاطب انتما تم دو عورتیں تاسو دو خزی ضمیر مرفوع منفصل برای تثنیه مؤنث مخاطب انتن تم سب عورتیں تاسو ټول خزی ضمیر مرفوع منفصل برای جمع مؤنث مخاطب دا تاسو ګوری انتما دا د تثنیه مذکر مخاطب د پاره راځي او د تثنیه مؤنث مخاطب د پاره راځي نو دا شپږ ضمایر د مخاطب شو انت انتما انتم انتی انتما انتن او ورپسې دا شپږ ضمایر هو هما هم هي هما هن دا شپږ ضمایر د غائب دي رومبنی درې د مذکر او ورپسې درې د مؤنث هو هما هم دا درې ضمایر د مذکر دي رومبنی د واحد د پاره دویم د تثنیه د پاره او دریم د جمع د پاره او ورپسې درې ضمایر یعنی هیا هما هن دا د مؤنث د پاره راځي رومبنی د واحد دویم د تثنیه او دریم د جمع د پاره راځي هو وو ایک مرد هغه یو سړی هو وو ایک مرد هغه یو سړی ضمیر مرفوع منفصل برای واحد مذکر غائب هما وو دو مرد هغه دو سړی ضمیر مرفوع منفصل برای تثنیه مذکر غائب هم و سب مرد اغه ټول سړی ضمیر مرفوع منفصل برای جمع مذکر غائب تاسو ګورئ خیال وکړئ دا هر یو سړی دا ضمیر مرفوع منفصل راځي او صیغه بدلی ضمیر مرفوع منفصل چونکه دا ټول ضمایر مرفوع منفصل دي د دې وجې سره د دې وجې نه چې کله تفصیل بیانوي نو دا هر یو سړی به وایي ضمیر مرفوع منفصل او صیغه به بدلوي نو هیا و ایک اور هم و سب مرد اغټول سړی هم و سب مرد اغټول سړی ضمیر مرفوع منفصل
برائے جمع مذکر غائب، یا وہ ایک عورت اغیا و خزاں، ضمیر مرفوع منفصل برائے واحد مؤنث غائب، ہما وہ سب عورتیں اغٹول خزی، ضمیر مرفوع منفصل برائے تثنیہ مؤنث غائب، ہن وہ سب عورتیں، ضمیر مرفوع منفصل برائے جمع مؤنث غائب. دا تاسو ګوري هما دا تثنیہ مذکر غائب د پاره راضی او دا تثنیہ مؤنث غائب د پاره راضی، لکه څنګه چې انتوما دا تثنیہ مذکر مخاطب د پاره راضی او دا تثنیہ مؤنث مخاطب د پاره راضی. نو دا غسید دا هما چې کوم دی نو دا هم دا تثنیہ مذکر غائب د پاره راضی او دا تثنیہ مؤنث غائب د پاره راضی. نو دې خبرې ته خیال ساتئ. نو دا ټول چې کوم دی اتل زمایر شو، شپږ د متکلم، شپږ د مخاطب او شپږ د غائب. عقلي طور باندې دا ټول اتل زمایر شو، خو عام طور باندې کتابونو کې د متکلم د پاره دوه زمایر لیکلی کېږي، انا او نحو. دا دوه زمایر د متکلم د پاره لیکلی کېږي، ځکه چې دا دوه زمایر د متکلم دا دوه زمایر دا کار د شپږو کوي. دا تاسو ګورئ مصنف رحمت الله علیه ندی وجنا د متکلم د پاره دوه زمایر لیکلی. تاسو ګورئ مصنف رحمت الله علیه فرمایي انا نحن دا دوه زمایر د متکلم دي، انت انتما انتم انتی انتما انتن دا شپږ زمایر د حاضر دي. نو دوه د متکلم او شپږ د حاضر، نو دا څو زمایر شو؟ دا اته زمایر شو. او ورپسې دا شپږ زمایر د غائب دي، هو هما هم هیا هما هن، دا شپږ زمایر د غائب دي. نو دوه د متکلم او شپږ د حاضر، نو اته شو. او بیا ورپسې شپږ د غائب، نو دا ټول سوال له زمایر شو. مصنف رحمت الله علیه ګوره تنبیه په طور دلته یوه خبره کوي. تنبیه ضمیر مرفوع علاوه فاعل کے دوسرے مرفوعات کے لیے بھی آتی ہے. ضمیر مرفوع اک منفصل دے او که متصل دے، تا وہی د فاعل نه علاوه نور مرفوعاتو د پاره راضی، یعنی دا صرف د فاعل د پاره نه راضی. مرفوعات سونه دی او د مرفوعاتو تعداد سونه دی، مرفوعات وہی ستن، دا پورا تفصیل کا ترا روان دی. خو بس پھر فی الحال تاسو بس دا خبر یاد کئی چې صرف فاعل دا مرفوع نه دی، د فاعل نه علاوه نور مرفوعات شته. مصنف رحمت الله علیه فرمایي چې ضمیر مرفوع علاوه فاعل کی دوسرے مرفوعات کے لیے بھی آتی ہے، یعنی دا ضمیر مرفوع دا که متصل دی او که منفصل دی، نو دا د فاعل نه علاوه د نور مرفوعات هم د پاره مرادی. دا خو ګوره دلته خو مصنف رحمت الله علیه فرمایل چې فاعل کی وہ ضمیر جو فعل سے جدا ہو، دا فاعل هغه ضمیر چې د فعل نه جدا وي، یعنی مقصد دی چې دا ضمیر مرفوع منفصل دا د فاعل د پاره راځي. دغه سی مقبره په ضمیر مرفوع متصل کې دا خبره کړې وه. اوس دلته مصنف رحمت الله علیه دا وضاحت کوي چې موږ خدا خبرو کا چې دا ضمیر مرفوع دا د فاعل ضمیر دی، خو د دې به دا مقصد نه چې دا صرف د فاعل ضمیر دی او فاعل د پاره راضي، یعنی د دغه یو مرفوع د پاره راضي چې فاعل دی، بلکې د فاعل نه علاوه دا نور مرفوعاتو د پاره هم راتلی شي. نور مرفوعاتو د پاره هم راضي ضمیر مرفوع علاوه فاعل کے دوسرے مرفوعات کے لیے بھی آتی ہے. ضمیر مرفوع د فاعل نه علاوه، لکه دلته خو موږ صرف د فاعل تذکر وکړو، د فاعل ذکر هم وکړو، خو دا ضمیر مرفوع دا که متصل دی او که منفصل دی، دا د فاعل نه علاوه نور مرفوعاتو د پاره راځي. فاعل دا مرفوع دی او د فاعل نه علاوه نور مرفوعات هم شته، دا غي تفصیل ښه تر روان دی. په خپل ځای باندې به انشاءالله تاسو ښه صحیح طریقې سره پوه شئ. نو دا ضمیر مرفوع که متصل دی او که منفصل دی، دا د فاعل نه علاوه چې مرفوع دی، د دې مرفوع نه علاوه نور مرفوعاتو د پاره هم سکیږي راځي. یہاں آسانی کے لیے صرف فاعل کا ذکر کیا گیا ہے، دلتے دا آسانتیا دا پارا، چونکہ دا ابتدائی کتاب دیں، نو دا آسانتیا دا پارے صرف دلتے کی دا فاعل ذکر رکو، چھے دا خبر آستا سو ذہن کی کینی. باقی دلی دا مقصد بنی ہوئی چھے بس دا زمائر دا چکم زمائر مرفوع دی، دا بس صرف دا فاعل دا پار راضی او نور سا دا پار نہ راضی. انشاءاللہ تاسو با پخبر زیبان دیں چکل دا ز مرفوعات را شنوان تا بتاسو پا دی خبر وانی خواه تفصیلا پیش ای.
نن د پاره ودونه کافی وی باقی به با ان شاء الله بیا و الله تعالی دې مونږ ټول ته علم را علم نافع را نصیب کی امین وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و آله و اصحابه اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.